सेल ऑन ऑर्डर ठीक दम और दावों दिल्ली की सेव कोई वेल कस्टमर ट्रांजैक्शन टाइटल उम्र शो हाँ उस पद्धी केस की मुंह सर डेबिट से शीरिंग पद्धी केस की मुंह सर डेबिट की कि ऑनर सुरक्षा डेबिट की कि मुंह सर ऑनर डेबिट की कि देव मुंह सर डेबिट की कि और दारी अगेंस्ट से कमेंट अगर मुंह सर अकाउंट रिसीवेबल क्रेडिट की कि जिधा उन जिधन ऐसे को दाब अधन अमंगा रिसीव कौन अकाउंट क्रेडिट मुंह सर अकाउंट रिसीवेबल मुंह सर सी की दाब मुंह सर क्रेडिट की कि न उस वंग दास इकारो कुछ ही आनर गेट प्रोडक्ट नो आनर वंग दल दे के डेबिट को नो दा आईडीज रावा खली दे से ना ऑलरेडी असे हमरा रावा नी बाय डिफॉल्ट का ना कंट्रोल सी से रावा खली दल दे के पेस्ट की नो दा खुस मुंग सरस शो कंट्रोल के कंट्रोल डी सर कंट्रोल एस खदा मुंग सरस शो दिस इज कंप्लीट उस पर दिस इज के मुंग पर क्रेडिट क्वेरी के चकम दे पदे के मुंग चेंजेस को नदी अगेंस्ट मास रे अकाउंट रिसीवेबल साइड दा अवेलेबल आ शो ने अकाउंट रिसीवेबल मुंग सरस चकम दे 1 अकाउंट तो 2 एम सर खपल आईडी दा नो 2 द द खपल शो 2 द खपल शो او وان چې کوم دی دا موږ سره هډ آی ڈی شو نو دا ول څه کومه دیټس ون از دا ون سیدا او دا چې کوم دی دا موږ زیرو کو دی ته فل حال زموږ تر لیول ته نیو تلخو فیچر په سافټویر کې خو دی چې فی ان شاء الله فیچر کې موږ دا پدې کېم کو نو دا موږ سره څه کوم انټری شو ون موږ سره اکاؤنٹ هډ آی ڈی دو ټو موږ سره خپل کنټرول آی ڈی دی چې کوم اکاؤنٹ دی دا د خپل آی ڈی دو دره هډ آی ڈی د فیملی چې کوم دی اکاؤنٹ فیملی او باقی دل د ډیبټ کریډټ چې کوم دی هغه الریډی چې کوم دی ګور په کریډټ کوم پیمنٹ ور اخو دی دی او په ډیبټ کې څنګه دی پیمنٹ مونږ نه اخو دی او پیمنٹ مونږ سره په سیم نمبر باندې دی پروډکټ مونږ سره چې کوم دی اماونټ چې کوم دی لا خو اوس په دا شی زونه مونږ اپډیټ کوو خو ځکه چې دا مونږ نه دی اپډیټ کړی پر نو باندې چې کوم دی ټوټل اماونټ اوسې نو پر نو باندې نه دی دا مونږ سره اکچولی په ست باندې دی دا ټوټل اماونټ نه دی دا مونږ سره اکچولی په ست باندې دی نو په کې نه دی وشو کنا مو سره بس جست 52 په کې وشو دی خنو دا سه کارو کې چې دا راوخلې دا کنټرول اف کې ٹھیک دا او دل را شیلان دی دا کنټرول وی کې او هوي دا کنټرول سی دا لاندې کنټرول وی کې او دې کې سو کې دا مو سره په 7 باندې اماونټ کنا او ائټم کاست مو سره په 7 باندې نو راشي دا په 7 باندې کې ٹھیک دا ریپلیس کې ټول دا مو سره راشي صحیح ویني مو سره ټول اپډیټ شو او باقي مو سره بدی کې دغه نه دی شو بس نور باقي نور صحیح دی خدا مو سره اوس شو دا مو سره کمپلیټ شو دا ست کې رال دل دم په ست کې رال صحیح دا شانې 2020 کې کیپیټل چې کم دغه په ست کې رال اوس باقي مو سره اپډیټ سٹاک دی صحیح سیدی را سره اپډیټ سٹاک دی مو سره دل دم سره سیل کوانټیټی نو دې تاسو کښ نه کوم ان نارمل کیس کې ودامو سکو د مو ماینس کو په نارمل کیس کې سونه کوانټیټی چې کوم ده دا و مونږه ماینس کو باقي چې مونږ سره کوم دی ځکه دغه کې کومه کوانټیټی را روانه وکنه دی ځکه یو کوانټیټی د مونږ سره کوم ځای چې مونږ تاسو پر دی ځنه دا دا مونږ سره ګوره د ریټرن کیږي واپس د مونږ سره ریټرن شو دا واپس دغه ته 8 کیږي سٹاک نه دا په پلس کیږي صحیح نه دا مونږ سره څه کړه دا مونږ سره په پلس کې نو مطلب دې چې مونږ سره خنو کو فار ایگزامپل دا دا شنو ګور ماینس او ماینس دا مو سره دی سکی دا مو سره دا پلس کی ٹھیک تا نو دل تک یو زرا شما او دې سره بزو ماینس لګو ٹھیک تا او دې ته بریک اوټ لګوم دې ځکی او دې ته بم زل دکی پلس پوتو لګوم دل دکی بہت ام بریکٹ لگو صحیح نا نو دا موږ څه کوڅه دا کل راشي دا ماینس ماینس په پلس شین دا موږ سره الریډی دی په پلس روزي
دا موسرا کوانٹیٹی پلس شین دا موسرا ایڈ شین اگر سم مسالہ راغلا نو راشه ته ټول ډیټیل ډیلیټ کا خراغه نه بیا د موسرا بیا سدی چک سیٹ پیمنٹ دی موسرا ٹھیک تا تو فار ایگزامپل دا پیمنٹ دیو چی پیڈ دی شی صحیح دا پیمنٹ پیڈ ٹو نو موږ سو یو سیل اماؤنٹ is paid from اچانا فیڈ شو اگا بیل بیل کسٹمر تا مگرا شو یا دین اسان طریقہ دا چھتا سو دوم رزین و راش دا سکنڈ نمبر چکم کڈیشن میں پیکوٹ ریسیو بل لگو لیدا رکھا پی کیا نبس سے تم ضرورت نیشتا یا تا برا شد دیزے تھا اور امدہ کنڈیشن دل لکے پیسٹ اور لگے سو کیا لگے سٹرنگ بولے کیا صحیح دا دل لکے ہم سٹرنگ بولے کیا دل لکے ہم سٹرنگ بولے کیا and that's all صحیح اسی اکاؤنٹ ہینڈ کنٹرول منٹرول آئی ڈی مسئلہ ہوندی پرچیز کے سیدھا موسم کا کڑا کشانتے میں دلتا مکو خواہ وہ خیر دل یہ ہارڈ کوڈ کڑے دے وہ دیکھے بدا سے کار منگو کو دیکھے دے سیل فارم کی چتا سو کو ری دل دیکھے منگ سو کڑی دی دا منگا ون ون کیش آن ہینڈ اور دلتا اکاؤنٹ ریسیویبل نے صحیح دا نو اکاؤنٹ ریسیویبل چھ دے ناو مونگا رواخ لی اکاؤنٹ ریسیویبل ون دے او کنٹرول آئیڈیا ٹو دا نو کنٹرول آئیڈیا مونگ دلتا کی سوکو دا ڈیبٹ دے مونگا سر صحیح دا نو ون ون دا ٹک دے دلتا مونگ سوکو دا مونگ سر ون راشی او دا مونگ سر دیخ پل آئیڈی سر دا مونگ سر ٹو دا دا مونگ سر ٹو رالا او دا مونگ سر زیرو دا دیتا دے ضرورت نشتا بلکہ دا مونگ ختم ہو او دا مونگ دیزے کسی کو باقی مونگ سرا پروڈکٹ دغا چی کم دا مونگ سرا سن را لیل دا مونگ سو کو دا مونگ دراولو پرچیز چی کم ایمونٹ مونگ سرا پرچیز مونگ لکا دیزے کسی لگو دا مونگ ٹوٹل پرچیز لگو لے کنا حال دا کیا مونگ راوال دا مونگ سیل کو مطلب سیل ٹوٹل سیل ایمونٹا دا غینا بعد ہم مونگا بیا دے سر رسول کو لکھا گورا مونگ سر دلتا اکاؤنٹ ریسیویبل چکم دے اب مونگ سر کریڈٹ شو اور آگے بدل کے مونگ سر کیش چکم دے اگر ڈیبٹ شو نو اس پر مونگ سو کو دلتا ٹوٹل ایمونٹ ٹیبل دے کنا اس مونگ سر سپلائر پیمنٹ دے کنا دلتا مونگ سر شو کسٹمر پیمنٹ دا دا کپی جان سر آواغ لی دی جنا دلتا کی پیسٹ کی صحیح دا اور آگے نباد بولی سو کو یہ سیلیکٹ ٹاپ ون ٹوٹل ایمونٹ فرام سا لیکن مونگ سے رسیل اخ کتا برا شو دیتا ویر چرت چی مونگ سے رسیل چرد چھے موسر سی کسٹمر آئی ڈی مطلب دا آیا ہوئی نو لار شد آگا زینہ موسر سو کا تا آگا ٹوٹل ایمونٹ را جیٹری پر آگا ٹوٹل ایمونٹ بدل تراشین کیس آف دا ناٹ نلوے علا ٹیک تا عدل دا وسشی کسٹمر آئی ڈی بشی سیدہ آم پا دیگ ٹیبل کے ہم دوبارہ ایٹ کو نا موسر رنگ ایمونٹ دی ٹوٹل سپلائر آئی ڈی و سپلائر انوائز آئی ڈی شو یوزر آئی ڈی شو انوائس دا موسر سپلائر نہیں دا موسر سری کسٹمر دا موسر دا مورا والو کسٹمر آئی ڈی
ځینځله برابر شو مسله د مو سره راشي سر کسٹمر آی ڈی او دا مو سره شي کسٹمر انوایس آی ڈی او نو یوزر آی ڈی دا پک دا انوایس نمبر دی ټوټل انوایس نمبر دی ټوټل اماؤنٹ دی انوایس نمبر دی ټوټل اماؤنٹ دی او پیڈ اماؤنٹ دی ریمیننگ بیلنس دی پیڈ اماؤنٹ دی ریمیننگ بیلنس دی صحیح را سر ریمیننگ بیلنس شو سپیلنگونه کایندلی چک کوي ځکه چې په دې کې زیات تر ایشوز موږ سره اکثر له بس سپیلنگونه کې راځي خو نو دا موږ سره راغلی احمد کسٹمر آی ڈی دا ایشوز نو ته صحیح پاتې شوی له بس شي ټوټل سیل اماؤنٹ دی نو کاپی را واخلې او دا دلته کې پیسټ هم سره ټوټل ټوټل سیل نو ټوټل اماؤنٹ بس راشي موږ سره کوم چې دینه مطلب موږ سره باندې شي کوم راشي نو بس تاسو ټوټل اماؤنٹ راشي ټوټل مو پلس به سره راشي سو نه دا به شو سره ٹھیک ده او چې دا د پیټ شین دا به پاتې شي صحیح هم سره سری پیمنٹ کوئری موږ سره وشو نو سکسس میسج ود پیمنٹ صحیح شو نو سیل سکسس ود پیمنٹ پر راشي موږ سره دا سیل ہاں اس موږ راځو دی زیتا او دا پیرا رن کو ګوري چې موږ سره پیمنٹ وشو موږ سره مطلب دا سیل کیږي ٹھیک تل تمورا شو لاگن بشو پیرا بس اسٹاک تل جو پروڈکٹ تھا ادی نے ایسے کر کوم بروفین تیز خرسو ما او پینڈال تے خرسو ما یو کہ 12 12 کوانٹیٹی دا ٹولو کے ٹھیک تا او زو ورزم دینا سیل کو صحیح دا ادی کے 12 12 کوانٹیٹی دا زرا زم پیو کس پانی پد بانے بس سیل کو صحیح دا زس کوم ٹیبلٹ ور کوم بروفین ور کوم ٹھیک تا مس ر 12 کوانٹیٹی دی نی دلتا فار ایگزامپل زو سرا زم دی زے کی سیل انکم زه کوم کنه ان زه کوم دو کوانټیټی ته ما دینه واغښ دا می خرڅ کو راغې نه بعد زرا لمه په نه ډالتا او دې نه میو دو ورکل صحیح ده دوړه وی فار ایگزامپل دا تی من ورکل او پی ود انوایس زه کوم چې فائنلایز کوم دې ځای کې مطلب دې سیټینګ موږ نو کړه اړتیا تلې وي نه په کوم ځای کې ونو کو دا موږ دې اپډیټ سٹاک کوئری کې ونو کا نو نور خو موږ سره شو خو سٹاک موږ سره اپډیټ نه شو موږ سره دې پیمنٹ پروسس شو صحیح ده نو راځو دې سٹاک لشه دا موږ دې ته سیټ کو دې شي زونو با کارنی خیال ساتي ها موږ موږ سره سره سیل کوانٹیٹی نو بیک کوانٹیٹی دا او بس اس یونٹ پرائز دی نو یونٹ پرائز نو سره پسې دی دا مو سره پچې دی اوس پچې دی ټیک دا سیل یونٹ پرائز سیل یونٹ پرائز مو سره پچې دی او کوانٹیٹی مو سره په پنج دا نه دا د کوانٹیٹی ورکړې دا کنه نو کوانٹیٹی مو سره په پنج دا کوانٹیٹی موږ سره په پنج ده او دغه چې کوم دی یونټ پرایز موږ سره په چې باندې شو صحیح ده او آیټم کاسټ چې ښه پر جب به پرچیز یونټ پرایز دی چې تا اپډیټ کړو پرچیز یونټ پرایز زموږ ضرورت نشته دا مو ختم کو ټیک ده نه ایکسپایری ته زموږ ضرورت شته مینوفیکچرز ته ضرورت شته ټیک ده ها سٹاک تھری شولډ دم زموږ ضرورت نشته زموږ خالي د دوه فیلډ سره دی ویر چر تر دا مو سوګ دا مونږ تین تر اواړو صحیح ده نو 0 1 2 3 نو مونږ سو کو دا چی پوری مونږ رالو او باقي مونږ پروډکټ آی ډی شکم دی لاس پنج کوم دی غو مونږ پری دا مو سره پروډکټ آی ډی د پټو باندې راسه صحیح شو نو 2 3 او 5 مو سره راغی بالکل صحیح ده خو ځدا سه کار کو شو مونږ زو اول تک دا کوم دا مو سره مطلب انزرټ شو دی نا ډیلیشن تو ټیک ده نو delete from our table mung sara sari invoice from mung sara open mung sara sara customer invoice ra gai
बस स्टेरिक फ्रॉम ओदल तो मुझे सेलेक्ट स्टेरिक फ्रॉम द एग्जीक्यूट कुनो गोर दले मुसर द एंट्री शे वेदा मुझे शे पति अब आने मुसर अल्टिम एंट्री शे सेलेक्ट स्टेरिक फ्रॉम ट्रांजैक्शन टेबल वेयर चरते जिसी तो दिशे मुसर इनवॉइस नंबर इज इक्वल टू बराबर यदि नगुर के दाम उस रिशी ने दाम ते डिलीट को बिल्कुल दे दिया ये एंट्री शिव दम उस ठीक दा मिनिमम डेबिट शिव दम क्रेडिट शिव दे खानो दद न बासु को डिलीट फ्रॉम तने से बोल वे चाहते इनवॉइस आईडी दा ठीक दा नमो बसु को दा एग्जीक्यूट को नमो सर दा सु दा एम टी शु सही दा वो दा एग्जीक्यूट कमा गौर देखिए दा गनिष्ठ बोल छे दा एग्जीक्यूट कमा देखिए बम नमो सर दा इनवॉइस आईडी ने सही दा कना ए खसा खैर सेलेक्ट स्टैटिक सर्च रावली नु बेबो के दा ने हां उस राजू दोबारा मुंगा ट्रांजिशन लगो खियो पर ऐलान दिस वो रिफाई को बल्कि दा मुंगा लेडी सीट कड़ीम दी और दी जनम मतलब इस मसले निश्चित करना हाउस पेरेंट को मैं लॉगिन था लॉगिन के बाद जिस तरह शु स्टॉक के प्रोडक्ट तरह शु नुमा बार बार दी खर्च दे दी शे उस मुंग दल तक राजू बिया बदबाने अली मुसालेट को अली नबाद मुंगसो को टैब ब्रोफेन अकाउंट मुसो को सेल इनकम को सही दाम जब मुसो का दबाने मुंगा सको तीन तेवर को सही दाम में ऐड को बल दल से वर को पेनाडाल वर को ठीक था दाम तीन वर को दाम में ऐड को सही दाम और बाद पैसे उस सारा में तैयार सो मतलब पैसे हम रख ले चीज़ फाइनलाइज कम सेल सक्सेस विद पेमेंट जब मुंगा दीजिए तरह शुम या टेबल हम रख ले आमदा और सेलेक्ट मुसर स्टेरिक फ्रॉम लेकिन मुंगरा शो कस्टमर पेमेंट था ठीक था और देता हूँ मुंगरा शो दादी से क्या मुंगा सेल्यूट को नगर एग्जीक्यूट कुम नगर हम सर आगे टोल रिजल्ट आ गई नुसे चलो शो दीजिए क्या मुंगा सर कस्टमर पेमेंट एंटर नो शो सर 150,000 एक और दी मुसर एंट्रू ले गो कस्टमर पेमेंट को मुसर चेक कम दिया मुसर एंटर नो शो आईडीज में फेरा वो रिश्ते की वो सी शो निश्चित 0 1 2 3 4 5 6 सही 0 1 2 3 4 5 6 सही इंजर्ट फ्रॉम सर पेमेंट पीरियड पर कस्टमर टेबल क्या टेबल ले सही नहीं कस्टमर टेबल पेमेंट टेबल कस्टमर पेमेंट टेबल कस्टमर पेमेंट टेबल ठीक है सब में दिला वाले ठीक था वे बता सिकारो के ट्रांजैक्शन टेबल तब वाले अड़शो और आगे ना बाद बसो क्या दिल देखे दिल दराशे इनवॉइस एंट्री वर आगे लेकर ना पदे ये ओवान दे लार से दे देखे हम दाव सर सेट के ए दे देखे एग्जीक्यूट के अच्छा टू जेट ते लार ठीक था चीज एग्जीक्यूट कर टोल वन एमटी राश हुई दौड़ दागे ना और देखे बता उसने इनवॉइस दाव उस नखकारी सही ना राज दी कितने से इशू ये बाने वे क्लिक को दिल देखे वे क्लिक को ये पेरा वो वर्ष हो
ټیب دی مونږ سره کې مونږ سره سری بروفین دی بروفین کې مونږ سره سیل انکم دی سیل انکم کې فار ایگزامپل دا بدلی مونږ ورکړو.